د افغانستان د جمهور رئیس اعلامیه. ما همدا اوس د افغانستان د مسئلې د یو سیاسي حل د پرمخ بیولو په لاره کې د ملګرو ملتونو د هڅو په ارتباط په افغانستان او پاکستان کې د ملګرو ملتونو د جلالتمآب سرمنشي ځانګړي استازي ښاغلي بینن سیوان سره د سلامشورو یو تشدیدي پړاو ترسره کړی دی، او ما د جلالتمآب سرمنشي له هڅو په تېره بیا د افغاني غونډې له جوړېدو سره چې د ده لخوا پیشنهاد شوې ده د افغانستان د جمهوري دولت د بشپړ ملاتړ ډاډ ورکړی دی. برسیره پر دې د ملګرو ملتونو د سرمنشي جلالتمآب پتروس غالي د پیشنهاد پر بنسټ او د هغې ژمنې له مخې چې ما د افغانستان د خلکو سره کړې ده، ښاغلي بینن سیوان ته مې یو ځل بیا ډاډ ورکړی دی چې زه به د ملګرو ملتونو د بهیر د یوې برخې په توګه په افغاني پیشنهاد شوې غونډه کې د خپل ځان د ګډون په باب چې کوربه یې جلالتمآب سرمنشي دی ټینګار ونه کړم. زه موافقه لرم د هغه تفاهم له مخې چې د یو انتقالي حکومت د جوړولو لپاره د ملګرو ملتونو د بهیر له لارې په افغاني غونډه کې چې په کابل کې به وشي ټول اجرایوي قدرت او صلاحیت د انتقالي دورې له هماغې لومړۍ ورځې نه انتقالي حکومت ته ولېږدول شي. لکه څنګه چې جلالتمآب سرمنشي څرګنده کړې ده، انتقالي حکومت باید داسې لازم صلاحیتونه او قدرت ولري چې د افغانانو یووالی، مسؤلیت او امنیت او د غراض افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا تضمین کړي. انتقالي حکومت باید د بشر حقوقو ته بشپړ درناوی هم تضمین کړي. په افغانستان کې د یو انتقالي حکومت د جوړولو په مقصد دی آزاد او عادلانه انتخاباتو ته سازمان ورکړي. زه له هغه څه سره چې د ملګرو ملتو سرمنشي د عمومي اسامبلې شپږڅلوېښتمې غونډې ته په خپل رپورټ کې څرګنده کړې ده او یو ځل بیا د ښاغلي بینن سیوان لخوا تایید شوې ده، پوره موافقه لرم چې نړیوال لازم تضمینونه دې باید برابر شي چې انتقالي حکومت په دې بریالی کړي چې وکولی شي خپلې دندې چې پورته یادونه وشوه په اغېزمنه توګه ترسره کړي. له دې امله زه یو ځل بیا خپل تیاری نوی کوم چې د افغانستان د خلکو ګټې له خپلو ټولو شخصي او ګروهي ګټو نه لوړې بولم او په کلکه هیله لرم چې نور اړخونه هم ورته اقدام